ستاره دایمه تلسکاله نګانو دا زه چې پیدا شوم دا جامه چې ما چول زبلار سره خښتې چې مده مجبورینه زم خوښ لرم چې موږ هم ځان جنې کوم نکیږي موږ چاره نو نکیږي لار به زید دمور می زید پیداش په خویندې مونږه مجبوری می ده سړی می بیکاره ده کور کې چیرته ده او ساده کار ته لیږم همدا پاس سودا هم راته راوړي خو بد هم راته راوړي جوړ نه جوړ مې کوي چې ډاکټر ته لاړ شم همدا را سره ځي چې مجبوری می نه وای دا مې چې ته بوله د سیاسر کالي به دي ما وسته کنه خو مجبوری می ده کله جوړم کله نه جوړم بلې چې نه تکلیف لږ